برور جان میده. بخیر راقی، بخیر. برور دا سوکتی دا زما خزه ده. اسلام علیکم. و علیکم السلام. ایره برو برو را پورا ورانی خواه مالا دی دورندار بند بستو کو او زن لنکه ها دیر ورانی. میں کچھ سمجھی نہیں، یہ کیا بول رہے ہیں؟ یہ ورورا دادے سچے روستے دے زالام جواب پہ پختو کی راکو او خبری پہ بل زبان کی کئی دامر سچے دے. یہ بھائی اچھا ملا تھا، ابھی اس کو کیا ہو گیا؟ کیوں ایسا الٹا سیدھا ہو رہا ہے؟ اس پر ٹکسی یا لالا دا پنجابے دا او خبری پہ پنجابے کے کئی پہ پختو نہ پوئی گی. وہ لنجی دادے سر آوستو منا مونگلہ خپلا پختو گڑا وڈالا او دے سر پاپا اردو کسنگ خبری کو منا عجیب. بس عجیب آپ پریشان نہیں ہو، ہم آپ کو کبھی پریشان نہیں ہونے دیں گے، لیکن مجھے پشتو بالکل نہیں آتی، لیکن گزارا کروں گی انشاءاللہ. یا لکا اس دعویٰ آیا کہ دے سو ہوئی او کنا ترجمہ ہوگا. او والالا تا تیا سلان جا جوڑا کا دم نہ خبر آنا دا چی سورت دا سر تیری کی تبیم پا خبرو پیشی او دابم پا خبرو پیشی. نا دوست دا تولی خبر بروانی او لارا ختمی کین کین شاپ کین اکینا او سفر برند ہوئی کشی او دا تولی. نا نو بلا مشتا سر و سر خوڑیلیو بلا چا سر دا مانا کشن ندا کین تاسو کین حالا کبا خب وقتو بلا گنا تاسو کین دا تشر بات رانم خان. وعلیکم السلام. شاہزمان سنگھ ہے؟ خیم جی خیم، تاسو آئے الگ. شاہزمان خبر شوئے ما چی کشر رور دیوا دو کو او کدا ہو یار تیر نسا پہ اکو اڑو بزانی خبر نکو خزاو مبارک شو مبارک شا خوشحال ہو سی خدے دی تالا مکھئی. پہ یو خبر ابانے دیر حیران شم یارا حسر چی مشر لا ناس تیو کشر لیوا دو کو او کدا یار دا خو بس ورانی رسا اکڑ ورانی خمڑا اے دا خبر ہے پا ماڈی را سخت ہو لگی دا پا ایماندار اے کنا گورا چی سو رز دکی دارتا سم را خولی جینا را مرم آو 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 پا دا خبری باندی دی چکم دنو را چیلی شو ها آو نرا یا را خو. بھائی ایسا کرو، گھر پہ آٹا بھی ختم ہو گیا ہے اور گھی بھی ختم ہو گیا، تم بازار چلے جاؤ وہاں سے لے کے آ جاؤ. سر پکڑ خٹا نو اس پہ خٹی سکے خٹا کرتا چکنا راوڑا اور نہ اے دا کو سیما کی پور دے اس دے کر آنا خٹا بر گئی سر سمڑی بھائی. مجھے نہیں پتا میں آپ کو کیسے سمجھاؤں، آپ کو میری سمجھ نہیں آ رہی. میں یہ کہہ رہی ہوں آٹا لے آؤ اور گھی لے آؤ، گھر پہ نہیں ہے. نو سنگ بڑی دا ہو پوخ کور دے نو دے کے بخٹا سنگ راشی سمڑی. او مائی گاڈ میرے خدا میں اس کو کیسے سمجھاؤں. بھائی آپ کو سمجھ نہیں آ رہی، آٹا لے آؤ اور گھی لے کے آؤ، گھر پہ ختم ہو گیا نہیں ہے، مجھے بھوک لگی ہے، کہاں جاؤں؟ دیکھو سمجھو سشوا چیدا سو بڑی میرے سر تبیل میں نشم کرنا بیا بخلا ہوئی چی اگر اندر یہ گزار ہو سر بڑی لنجی مار سش بھی راشم کرنا جلالا راسی چند دے سر بڑی دی رنجا دا رنجا شابا منا پا دی خبر ہمیں کوئی دی وائی ایسا چل دے ما فیکا. دیکھو مجھے کون سی مصیبت میں ڈال دی ہے، میں بھائی کو کہہ رہی ہوں آٹا اور گھی لے ہو، مجھے بھوک لگا ہے اور وہ میری بات سنتے ہی نہیں. سر بڑی دی اور سوائے سوائے والا را اغوائی چھوڑو مد ختم دی دبازان میں سودا ہو گا. زما په خبره نه پوهېږي او ما ته وویل چې ته مې په خبره نه پوهېږي، خو دغسې سمه خبره وکړه. یاره کشرا په شرمونه دی وشرمولو، مخکې درنه واده وکړو دا خلک بسوي، خو زمڼه زما ملا ته دوبا ده به داسې ښکلې جینې راکړي چې په ایمان چې خلک به تا پورې خاندي. هی پنجابي هی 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 زمڑا گورو باو یہ رہو رہا ہے خیلے گورا قسم دے سمرخ کوری جینے دا کشرا غرق شوئی
کدا زما په نسی شو کنه نو بس لاړی وی دا خره پر پر وکړو یار په ایمان جینه کی خو څه خبره نشته او کوم سي شو زکه شرا هر شوی اوس بګورو لنجی هلا جو یارا ولا لا لا جندا دا زما خزدا خزا اوستار وندار دا هر وخت دلنجل انجول ته موای اله پایمن زخ په خپه شوی خا یہ کیا ہو گیا آپ لوگوں کو آپس میں چھوٹی چھوٹی باتیں کری جا رہے ہو مجھے نہیں بتاؤ گے رنجی بیا وای چھ لنجل نہ اس ورک کنے جواب چھ سوئی یلا نا اغسم خبر ہے کہ چتا سخپلو کس خبر ہے کہ مجھے بھی کچھ سمجھاؤ نا او تارا شاہ مر تو کچھ نہیں زب سے کوئی نہ اس ور کرے بات ہاں او ہو دا مزال سکا ہو کو تو کما تا پتا وا متا با مالو دل ترا بستنا چنو دل روسی نو خبو کنا استاد راس ہم دا ٹول کار پاتے شو دا گوری نا نہ دروازے شنا کڑکی یار مولا یہ کھڑکی اور دروازوں کی کیا بات ہو رہی ہے انالا کدا تو ہوئی دیئے اتنا بھی نہیں کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی بول نہیں سکتی مگر تھوڑا تھوڑا پشتو سمجھتا ہے منا لالا تارا خدا ہم خدا لگڑی را پختو خو ازدہ کا تھا تو خو پتا کیم نہیں کسیم دا لالا یہ خونو پتک سنگی نا کوئی جام راسو ٹک پروت تے او کبزا صرف چک دا جام پتک تے کوئی جام او مڑ ہے کپا وقتی پیسی را جلی ہوئی کنا روز کدا ٹوری ٹکاری مانی ٹک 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 مازگر را خراب کرد آپ میرے بہت پیارے جیٹ ہیں جیٹ جیٹ خود دیر شو دیر بسی بیارا ہو جیئے گرمی میں بکی ہونے شیئے زمنا زدن زمان او یو رس بارتا لکورم گئی کپا ایمان سمو غصه ښکاري خو نه دا غصه نه ده دا د مینې اظهار دی او په طبیعي اصولې دي تو او دلته دلته څه کې نه نه اسي زه خو دلته کې ستا لپاره ناست وم او ما به چې څه دا تینځه تینځه کو نه خو پیمان دا لار کې کوم څه نه کېږي دی یو او کته دی ما زه سره انده نه ما لار وینه ما چې خلک په لار څنګه ځي نه خبره دې ټیک کېږي هو هو پیمان ما وعده نه کوي سدي وې نه نه رښتیا دی غلط شو ما دې چې ستا وعده شو یو کنه یا هو پیمان اوس دې ډیره خطرناک دی چې اوس کې کوم کنه ما دې چې کاوه دې نه کړې کنه نو زما خو سوچتنا یو کشر ورور دغه په راوړي زما په خیال جوړ ستا مازغو کار پرې خوستې زما خو منا لارشه چرته علاج وکا هغه د ښه ډاکټر نه ها یره جی دا سر کولو نه ماته خپل کوی چې د جینې څخه په مینه خبرې وکړ کنه نو کار باندې ګرم شي ما زما مطلب دی چې به سره مینه شروع کی او ته خو دومره غوسه نه کوي مری چپ چې بل خبر راو نه کی زپا هغه جینې کو کې نه ما زدا تا وین چې صدا خپل لاندې سا شبا نه پیمان بس لا شم زدا تا وین چې زا چې بیا د اونې وینم یعنی خیر بدې نه شبا ما ما نه او بس بس ټیک شي ټیک Thank you.
خبره کنه زوانی مرګ که پیسې درې لګلې وي کنه نو دا ځای به مې تک سم جوړ کړی او ښه ښکلې بنګله ونه جوړ کړې وه زه مڼه تا خو واده وکړلو اوس ګرځه دغسې ښیې او هی واندار به دې راولم او ضرور خو کله چې د دې نه بنګله جوړه کړم او بیا به یې ګورې ښه ماما څنګه یې لالا دا خو ټیک ده خو لالا دا څوک دی دا ما دا خپلک د جالې نه پوښتنه کوي په دې دمره دا خبره کار څنګه دی خره څه سوچ کې سوچ میں یہ کر رہی ہوں بڑا بھائی پتہ نہیں ہمیں پسند کرے نہ کرے ہم اس کے دل میں جگہ بنا سکے یا نہیں کام تو گھر پر بھائی کر رہا ہے مگر اس کا موڈ آف کیوں ہے پھر موڈی پتے خراب تھے ہوئے چتا دا وعدہ نہ کرے مدا پیسے بدے مالا را کرے ہوئے اور ماں باپ دے کور نہ بولے بھائی دل کا بہت اچھا ہے اس کو تھوڑا سمجھانا چاہیے تھا لیکن مجھے پشتو نہیں آتی پیماندارے سے بدل سکتا بولتی تو پیرا آو مڑی دا خبر دی دا دار تو ہے کہ جنگ جو کر رہا ہے چہ ہم پری دے اگستی دا ہو موبائل وتا اگستے نے شی ہو وے چے واد کوم تن پتہ شتا پوا دو کلو نور پے لگی بس اے دا اسو پی کروڑ نہ لگی بس من بھائی پختم کو ہائی رو مڑ سر کھلی دا ہم پری دا کوم گورا کنا ت زما کور گورا یقین بدل رشی انا سری نتا پوسو کا او کو بیان دی یقین رزی کنا نو راز چ پشتن گڑے تری بوسم لو یا بنگلے میں شروع کری دا او کا یقین ہو میں نشی ستاری پوزیشن تا گورا او بنگلے جوڑا ول تا گورا یرا مڑے یرا دا یو خبر کو بس پمی داو کا کنا مڑا کمی ندی تو وای چ تے تے سنگ کی کنا نو خودی دی او ول سب نو یما چتا د بینه لای کی او کنا اسی وی چ مینا را سرو کا کنا ګوره کنا سمشا سمشا زما خبر او منا او کني مني کنا پیمان چې دس تاویز د باندې کوم او اے سب تاویزونو نه دوکا کېګم ز لاسته آزاد عمرې چیلې دې را کو کنا چیلې دې را کو کنا نو دس ملا می صحیح کړی دی کنا چې اگر ډیر تیز دې او شې د باندې تاویز کم کنا نو زما مخ ته اوتبر پسې وی دا به ته مني هاو یره نو زب در پسې ګرځم خو بس وعده تر ازا شه لاړه کنه مړنو ای خی پر ازا کوم و در ازا کوم مړه د سې شرط پرې دم هاو ای دی دلا ورا اے دلا ورا ما تا ویم کنه اشا زمانا ستې واره چغه و خیر ورا خیر خو دې کنه هاو یار خیر دی خبر ادا سې دا کله تا نه کوم کنه نو ټسکی ګماو هاو هاو زر وای چرته دز نشي او کنا رشتیا اے تس جینے میں خواہ کڑی دا کنا چا سم رنزور دا نرشتیا سم خور دا پیمان ہاو چی دا لا سوک بد قسمت دا دا سر زان سرا پنگی گی ایس می نوی دا خو جینے خواہ شوی دا خو چی آگی خواہ شوی کنا اوی اوی نو خم دی خبری دا راغلی ام کنا او تمی خبری دا پیدی بس لار خواہ آو لار شاہ زمانیہ تو خو میانی راځي او داسې ملنګ دې بوزم
ټول مسله به حل شي. زچې زو زړه زچې زو ها Кида. Тадаура. Тазва сокте. Малан се даша замане ди. Та мадис де опома дер гран ди. Тазва на вая. Ма та гочу вая. Сама сарай да. Пошёл. Марто пура вазвана. Давала. О, павлюхра. Ну, себа. Даба сангавар тома. Чапша, костаха, хабари муку. Давала, павлюхра. بس وری کم بعد تو وی کنا سموست راځي چې خبرې نه کی ټیک شي ملنګ بچا شکرانه را کاوا او یو بس اختی شوا شکرانه او قوت می غوړي د عجیب وبس خاشي پټی زلا سوزا سوزا ملنګ بچا خو دې خو دې داسې خیرانه کا لکه څنګه لري چې زه غیرانه وای چې دا پاګې وکړه نو دا په ځان څنګه وګورم بای شاه زمانہ تدل تسکه یا اسی اسی ولار یم مړه او دا ځان سره څه وی یا هیڅ نه هیڅ نه او دی لاس کې دې څه پټړي هیڅ نشتا نه نه ما ته خای دا مړه څه بس دا دا خو لا ډوري یا اسی کې لکه وای دا څنګه خوب دی جان وای خیال چا سره شروع کړو وای جانو وای جانو وای جان وای زړه دې رالو چولو او درې ګټه نه زړه دې رال شین کو چار تر باندې او درې ګټه نه وی بچا مالنګ بچا د پسلن چې دی واوړولې وای وای زړې را لو چولو وای وای خپل دې کې مې کا چې چرت لاړو او چرت رانا پټ شو وای وای خدای خدای دی خو با سا نو دل تک کې نهستی یا الله ته په پاره دور ساتي هاو وای جانو چې دا چرتر نه پټ شوي زه خود ځان په سیدا ستړې کم دا ستړې کم چې پجوان کم دون نیم ستړې شوي جانو Thank you.
داسه چل شوی چې دسر په دروازه را باندې کړی داسه ښکارې ټول سپیدر پسې شوی دی سپیدر پسې چرته شوی دی تا ته مې ویلي وو کنه چې تا مې په دروازه باندې کوم خو بس هغه پیسته برا لاډو را او لاډو نه ایډړه وپړو ایډړه هغه را پسې دی دا هغه نه په خلاصې هم خورې نه پاره خلاص مې کنه خلاص مې ته نه کاهې تا صحیح ایډړه جوړېږي مری نو ته ګوره ته په ما دومره خوشحالېږي بس کا کنه بس کا خدای را پاره راضا شه کنه هغه راغو هغه راغو او د ایډړګانو څوک وادونه کوي مری بس ته کنه بس ته کنه رحم وکړه رحم وکړه څه راضا دا سوي دا خو را نه ځوا اله پیر سه دا وېستې کار وکړه کپا یو ولخنن په بل اړه څه سوچ کې راځه کنه نه نشته ما وی چې هغه شپګونه خو کور کې نشته یاره هغه ما ته سره سي مزاق ول چې ته ما شپګونه دي راځه کنه راځه راځه کیا ته دې کو نه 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 مړه څنګه کمزوري نه ماو کنه لاندې واده نه دی کړی مخکی ویلی مڑی او اے اوس هم دا واده خرچه نشته زما یو ورو به هغه سه د پنجابۍ سره پنجاب ته لاړو او زه به یو ملا راو او یو دوه ګوایان به شي وسره بس او خرچه نه هم بچو او هر څه باندې شي ما څه تا ته نو وی ما ستاسو د مینې انتها نه وستم ما وی چې ته ما سره سونه مینا دی یاره جی په سکول کې خو زه هرې په پرشي کې پیل کیږم خو دا غویا چې ستاسو د مینې په پښتو او جی پاشو مړی پیمان کو دی ویار ولو ما ویکا د پیر سے تعویز اثر پری خو زبس اوس په بڑا په خندا او په خوشالي وخت روخه او دارا ته وایم چې ما ده نه پسو تم دل ته پاتې کیږي وی یا مړی مړی نو کرا په پختو کې چرته دي چې زب دل ته پاتې کیږي مړه د خلک نه پسې ما دی جوړې تا خلک به پسې خاندي پنجاب نه پنجابی روزی دا او دغه کور کې وسره وسی او ته خو بیا پوښتنه نه تب ما سره زما کور کې وای اے بیا پر پر پنجابی خان دی کنه مړی وای کنا او کنا ته پنجابی خان دا ته چرتا پرې دا ولی چې ته په ما ډیر ګرانه ای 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 ملنګ بچا پخدې بشي پتا بشي تنه بشم تا کړي پرې دې مینا او ای څه چل دی زوارا چې څه چل هغه لاډو دی نو راکای هغه را نو غړو اوس خوشاله کې نه دی را مل دی وای ملنګ بچا ملنګ بچا ځان پوي وکړه اره نو یو یې راو غړو ملنګ بچا زلارې راو باسا لار خو به راو دی زوارا او پیس په ډبل لګي ډبل ملنګ بچا ډبل نه ټربل واخله او زلارې راو باسا او زر کوا کني پرې دی مینا هاو ملنګ بچا نه نو باغه ورس کو دي سپین لاډو را کړو دا هو ستور دې کنه دا ولي غلا شه به وکوفه اور زقدر کو چړې دل تو شي ما هو ملنګ بچا منم دي یار خزا انا را کوا شکرانا ها ها شکرانا والا دا تا به دا لاډو والا ها ها بس ملنګ بچا دا لاډو دې را نه زا زا یره خو سپیره چې چرته ورکو چې نن دا ته زین انتظار کوم نو اډو کاری نه لا شک نه لا شا زمانہ وای چا زمانہ
تدل تسکی یا تا په انتظار ام راز راز په ی زما په انتظار یا هاو کنا په جادو ته کو دما جادو ی کنا ها هاو کنا هاو هاو لاس چل دی کنا چې آ تلاډو یره ډی خو کې ها نه نه زیړ خرمه نه جانو نادا وای ګورا دی باندې نه ټیم پینه دی وشته دا وخته دا وخرا ګورا دی نه زنه خرم جانو خدا په لراته وای چې دا پکما خوشاله کې ته پما باندې پرې ته سکارو هی ته دا وخرا پیار تال ویم کنه ته دا وخرا خاطر اته وی یو کنه وای جانو دی خرم وای دی خرم دا وای جانو شکر دی اوسې خوند کو وګړه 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 ډیر خوګ دی وای شاه زمانا ما خنن تا سر ټول ارواز جوړ تیرا کا او ما ته مور وچ بازار نه پیر اوړه ځواني مرګ شي زدان لاړه ما ورځه ورځه تر کوله دی ورسو شکر الله برکت دی د بولا د سره ډیر غم دی پہله لارشه د واده تیاری وکا نو بیا بولا پسې ګرځا نه نو دی واده کې ولې نورم سره تیاری وی مړ مال کو چاوی چې بس مولا را والا او بسم الله پتی رکی بس واده به وشي او کنا تاسو د واده ګډه واده خو نه چې بس نا وی را والا او ګویزا بالکل جی ٹھیک دی وی چې دا د ګډا او د ګډې واده نه زما اوس تاسو راشه هلکی دلہ پی ورکا او کنا واده کې کپڑے کې کالے بجوڑے او رج بروڑی او بڑی بروڑی او دا برس پخے او خلکو تبې ورکی خلک به خو بیا وستو زما واده کې انا دا پکې لا سوي مړی زما به روح پنجابې روسي دا او په یک کې و جوړه کې راغلي دي مړ سم چل دې ستارو به روستي په یو جوړه کې او زه دوه نس پکې نیم چې په یو جوړه کې تاسو لاړ شم کوړتا ولی ته په دو جوړو کې ګرځې ګوره د سټو نه خلک یو ځای نه اچي ګوره د واده سټو د ولی می سټو د درې می د سلور می د پینځه می د اوه می دا سه رورو کپړې چلیږي وای نو دا دومره سټو نه وای ته هم مکا پیسې ته نه زه در کوم مړی بیا خو بس ټیک تک نه شل بدل راو شل بس بیا خو راوچا بس تک نه هر سټی چو Ha ha ha!